دوستانو په دې ویډیو کې د مخ د برخو نومونه په پښتو او په انګلیش دواړو ژبو کې زده کوو. نو اول د سر ته په انګلیش کې وایي head. سر head. ویښتان hair. تندی forehead. رڼکې temple یا ټیمپل ته ځینې خلک کنپټۍ هم وایي. وروځې eyebrow. سترګې eyes. باڼه eyelash. پوزه nose. تمیزه nostril. غوږ ear. غومبوره cheek. شونډې lips. زنه chin. خوله mouth. غاښونه teeth. او یو غاښ ته بیا tooth ویل کیږي.